دا ماشومه روکه شوې ده او په نوپره چوک کې ریټپی والا سره ده او که د چا ماشومه د کیمره کې وګورئ نو مهرباني وکړئ د تین تانې نه رابطه بہانوے تیس ایک سو تیرہ زیرو نائن ٹو تھری زیرو نائن ٹو تھری بہانوے تیرہ بہانوے بیس بہانوے بیس ایک سو تیرہ دا معشمارا دا سہر نہ صبح چوک کے رکھا جی تو خبر نہ کہ تو پکیو ہے جب معشمارا ہاں جہاد بھائی دا وڑا معشوم ہے سہر نہ دل تک بعد دا جا ہاں واہ بچے بچے رقم جی تو اکیلے